ما ګوره زما خبره واورخه زه وایم د لرګي خودونه کې مده دي چې زما غور نیکم نشي اخیستلی زه وایم دې ګوره د دې نه به دا ښیي چې سړی سینځلی جوړه کړي او مغې کې خپې دننه کې او ګرمې شي ګوره دې خبرې ته غوږ شه نو څنګه وکړمه چې قیمته دي زه وایم اخیستلی نه شمه نو ته راته لرګي راوړه نو لرګي زه څنګه راوړمه درته همدا اوس د لرګو په خوا کې ولاړیم لرګي راته چې د پوزه چنګوي او راته وایي چې مونږ قیمت یو نو څنګه ادې ګوره پام کوه که نه زه وایم سینځلی به ښیي ښه او صحیح ده پا زه وایم صحیح ده خوښه مې ده بس ما ورته وی سینځلی به جوړه کو کنه نو سړی نو څنګه وو کو کنه نو خو قیمت دې کنه افلاطون لرګي صحیح ده ما چې قیمت تا خو با خستی سړی ته خو خپل غریب یبا نه ته خپل سټه نو سړی خو ځان سوځوا کنه نو ها و نه رښتیا ته خو افلاطون یم ما ما غلط شو ما نو غلط شو ما نو زه و سړی نه غلط دا موضوع چان کو کنه ها یره زین تراشه شو ما چوک در نه واخله دې خو وا اخ ایمان ما چې کله کته ما بس نو نه پوی نه شو ما پوی نه شو ما نو بس زه ما فلاتون خو خمه ده چې نن دغه د خرواله دغه د لرګي نرخونه چې ده دا چان کو خو خمه ده کنه و نو ورځه په دې ورځه د شمشاد قدر من دلی دوکو افرین زلم افلاتون او لوانګای دا موضوع نن چان کو تر اخره چې پورې د خبرونه ما نه وای زنده پاتې ګورنن مونږ راغلی غواړو چې دغه لرګي او دغه د ډبرو سکاره درته وخوي چې نرخونه یې جوړي مونږ خو نور په وس کې نه دي پوره نو څه وکړو که نه نو بس ورځو په چاڼ خپرونه کې نن تاسو ته چې دی دغه د لرګیو نرخونه چاڼ کړو ورځو پې ورځو پې راځه چې داسې ما راځه هلته غورځې دی خو راځه ته ګنګ شوی نه لرګیو قیمت راځه راځه سړي راځه دی وګورځه ولا دی خو ته راځه یاره افلاتون راځه چې دلته زه تا باندې اوس نن لرګي بیا کما ښه السلام علیکم وروره سلامونه قربان دې چما سلامونه زنده باد دې راځه زه وایم داسې ودرېږه دغه شان دې ښه زه وایم بس قربان دې شمه خفهم نشې تا دې کار وخت هم ونیو پروا نه کوي زنده باد دې ښه دې ټولو نه مخکې خو دې دا ښایسته نوم راته ووایه نوم مې غورځنګ ده الله غورځنګ ګوره غورځنګ خو پویږي خو کنه غورځنګ آفرین دغه هله او نو غورځنګ وروره که خپه کېږي نه ما ویلې او څو پوښتنې وکړو په دواړو سترګو او نو کدي ټولو نه مخکې دا راته ووایي چې لرګي نن سبا پچو دي لرګي والا نن جګ شوي دي دا سوره جګ کېږي جګ شوي دي پچو بي تقریبا اته نیم زر روپۍ پورې چلیږي خلاص افلاتون اته نیم زر نو غورځنګ وروره دا راته ووایي کنه چې دغه لرګي خو د چین نه راځي نو دا لرګي او دغه دسکارو ډبرې ولې دومره قیمت دا خو داسې دي چې بند کړي دي طالبانو بند کړي اجازه نه ورکړي وړلو ته که اجازه ورکړي نو دغه لرګی په شپږ نیم اووه زرو کې هم چلیږي ښه چې یعنې دا لرګي چې بند نه وي بیا ارزانه ارزان چې بند نه وي ډېر ارزانه دي خو اوس لرګي چې داسې بند کړي چې یو کیلو هم راتېرای لکه چرسو تاریا کې راتېرای یعنې دونه جګ شوي دونه جګ شوي دي نو غورځنګه قربانه که دا راته ووایي چې دغه د افلاطون په تنخوا باندې به یو من لرګي وشي یاره نن سبا تنخواګانې هم ډېرې کمې کړې دي مطلب دا دی چې نه کېږي نه نه کېږي نه کېږي واخو دې ورېده واخو نه کنه زه دا ویم کنه دغه اصغال خو هم ارزانه چې د سکاره به هم قیمت وي کنه دغه ویي دا ویي چې دغه لرګي چې کوم دي کنه دغه د ډبرې چې دي د ډبرې خو ارزانه دي خو دا راته ووایي چې د سکاره به هم ارزانه وي او کنه یاره هغه ارزانه کېږي په دې چې هغه دولت خپله اجازه ورته ورکړې ده د راوړلو ته دغه د سالنګ لاره چې خوشي امکان لري چې نور هم ولېږي نور به هم خوشي کنه
داسې دي دا خو داسې بند کړي دي چې بیخي یو من ته اجازه نه ورکوي. یو من ته اجازه نه ورکوي دولت. نو داسې عجیبه غوندې خبره ده. ګوره خار چې دی دغه د لرګیو ډک دی که نه، خو خریدار نشته. دا ولې بس دا چې جیګ دي که نه، دومره جیګ به چا وس نه رسېږي ته که نه. خانو د دې وجه بس تاسو لرګي ډمبر کړي دي خو خرڅېږي نه، خرڅېږي نه. جیګ دي که ریټ ټیټ شي قیمت دي که نه، قیمت یې چا وس نه رسېږي، چا وس نه رسېږي. غورځنګه دا راته ووایه چې تا په خپله را روان ژمي ته لرګي اخیستي نه دي اخیستي، له نرخه یې راځي نه یې راځي. یاره ما څو ځان ته نه دي اخیستي، خو همدغه میده میده وړي نو. او د نرخ نه یې راځي؟ هو نه سړیا، تین زرو کې په څوک راځي سړیا؟ نه نه، خریدار خو نه راځي. ته دوره خریدار نه لري؟ نه نه نه، خو ته په خپله راځي. دا خو هماغه خبره وشوله چې زه هم خوشحاله یم، وروره خو سرګنۍ مې هم خوشحاله ده، خو هغه د مور او پلار یې نه مني. چې اجازه ورکړي صحیح خبره همدغسې ده که نه؟ یعنی که اجازه ورکړي حکومت تا دا لرګي ډېر ولېږي، خو نه ورکړي اجازه نه به چې د دې سمه خط ده به زه وایم. غورځنګ ورستا وخت مو نه و چې خفه نه شي. نه هېڅ خبره نه شته. زه وایم یو غاړه راکړه غورځنګ، راکړه ته ما ته راځې ته د لرګیو په هغه کې بېخي ګنګ سې. زه وایم بس تاو راتاو شومه مازغه مې تاو راتاو مه وکړه. نه مقصود بیا دې ته خفه یم چې دا غریب خلک به دا لرګي او دغه د ډبرو سکاره څنګه غریب سره نه شي اخیستلی. دوه مانه درې مانه یو مانه یعنې بس غریب لاړو. نو بس اپلاتونه که دې خوښه یې نو راځه چې داسې بل چا باندې ووځو. بېخي مې خوښه ده ورځه چې ووځو. افلاتونه راځه دلته. السلام علیکم حاجی صاحب، سلامونه قربان دي شمه، سلامونه ورور، سلام علیکم. سلام علیکم قربان دي شمه. زه وایم ډیره بخنه غواړم د تاسو وخت مونې وخه قربان دي شمه. حاجی صاحب لګ را دی خوښه زنده‌بادي د ټولو نمک خود د خسته نوم راته وایه محمد ابراهیم. الله ابراهیم حاجی داراته وایي چې څنګه دغه د ښکارو ته داسې برګې برګې کته دا د دې وجه ګورو چې د خپل وطن مال ده. ها او دوی په ټن په دیارلس نیم زر روپۍ راته حسابوي چې په بده ورته ونه ګورو او ماشومان د یخه ځانونه وژني نو څه وکړو. نو ابراهیم حاجي که دا راته ووایې که نه چې دغه دغه لرګي او د سکاره ولې دومره ګران دي سړی دا خو د چین نه هم نه راځي. د چین هم نه راځي، خو ما هم دا ورته ویلی اوس خو هغه تور لنګیانو ته هم نه ځي پزل د خدای ده. هغه لارې خو هم بندې شولې، نو دوی ولې د تیر لنګیانو هغه په موږ باندې راواخیستل ظلمونه. ظلمونه هو که نه دا ولې. نو دا راته ووایې چې زمونږ په دې معاش یعنې موږ په تنخوا باندې به یو من دغه ډبرو سکاره وشي که نه؟ په درې ورځو باندې هم نشم اخیستی یو من. زه به په څه باندې واخلم؟ چاره چوک ته لاړ شو مازیګرم بېرته کرنډۍ یا هغه هم پړه یم په وږی او بېرته را روان یم کور ته. یعنې بازار کې مزدوري؟ بازار کې مزدوري. نو عجیبه نه ده ابراهیم حاجي، ګوره دغه دغه لرګي هم شته، دغه د ډبرو سکاره هم شته او همدغه شان د ښار ټول همدغه د لرګیو د سکارو نه ډک دی او خریدار یې نشته. ولې خریدار یې نشته؟ خو یو څه دوی ظلم واخلي او یو څه مزدوري نشته ده. دا خو د خپل سر وکیلان دي نن سبا که نه؟ کمن په زر روپۍ خرڅیم څه نه شي ورته ویلی خوله دې در ماته یې هو که نه. افلاتونه واوره او خو دا خبره کومه که نه چې دا ډبرې هم ارزانه وي چې د سکاره به هم قیمته وي که نه؟ دی وایي چې ډبرې خو ارزانه دي تیږې ښیي د سکاره به یې ارزانه وي که نه؟ که نه دا خو ډېر ګران دي که نه؟ دې ته خو وسه نه شته. ورته لرګي خو ورته دا ډبرو سکاره ګران دي ورته نوره ډبرې ارزانه. هلته مې د تبر د خولې او دارې د خولې هغه پرختې میده بیه کړلې خروارې پاته نیم زر راتولې مالې وځالمه ولې دا روغ نه اخلمه چې زه دا اخلم. زنده‌آبادي ته هم لږ راځي خوښه قربانه. دا ښایسته نوم دې راته ووایه جان. نوم خو عمران ده. عمرانه ګوله دا راته ما خو چې دا قیمتونه واورېدل که نه به سر را باندې داسې تاو راته او چې دا راته ووایه چې دا غریب خلک به دا لرګي او د سکاره څنګه اخلي. دا خو مونږ خو اول خواهش دغه دولت نه چې دولت خپله هغه راکم کړي. زنده‌آبادي. ځکه چې هلته مونږ چې اخلو په همدې به یې جیب. آفرین آفرین. چې دلته مونږ کابل ته رسوو ځای ته رسوو نو په دې به یې دي کې چې زیاتې پاتې شي په ټن کې 200-300. دې ته کرایه وښایي، مالیه وښایي، نو جوازونه یې وښایي او هلته چې په لاره راځي ډېره مالیه اخلي. نو دغه حسابونه دي، نو دغه قیمته دي، مونږ مجبور یو چې قیمت یې. زنده‌آبادي. نو حاجي صاحب قربان دې شمه، دا راته ووایه چې اوس دې را روان ژمي ته کوم بندوبست نیولی دی نه دی نیولی؟ د نرخونو یې راځي ناراضي؟ چاره بوتخاک نه مې رانیولي د دې ځای پورې دا هغه ولسوالۍ ته راورسېدم باګرامه یو، خو زما پې باندې تابیا رانغله مجبوره
په یخ کې به تېرو بېرته به کور ته ځم. زه وایم خښ دې ګرمې که سړیا، خو هغه خو هم په یو څیشي ګرمې کړي، نو په څیشي ګرمې کړم هغه هم په ډبرو باندې، په ډبرو باندې ګرمېږي، په لرګیو ګرمېږي، په لرګو باندې ګرمېږي. زه وایم چې تا نه ډېره ډېره مننه چې په باندې شمه، تا نه هم ډېره مننه عمران، چې تا نه هم ډېره مننه. خدای دې مونږ خپه شوي نه وایي. نو پلاتونه خوښه دي زما، خو نور مغز کار نه کوي، مغز خپله کار کوي. زه وایم ورزوپي ورزوپي دغه دې ورغلم ته لږ مې راولي. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. افلاتونه بازوی ما، خدای دې خیر وکړي. لرګي خو السلام علیکم وروره، سلامونه سلامونه وروره، سلام علیکم، السلام علیکم قربان، السلام علیکم، السلام علیکم. څوک استړی مې جوړه بخیر راځه، خیر راځه، السلام علیکم، ټول بخیر قربان، سلام الله ښه ته ودرېږه د کمرې ته مخه مخه قربان دي شمه بخنم غواړم دې ټول نه مخه خو دې د خسته نمبر ته وې. زمانم حیات الله صاحب د کابل خاروسی دي. صافای صاحب قربان دي شمه دار ته وې چې څنګه دې خو راغلې. والا د شمیل لرګو د اخصو د پر راغلی، یعنی بندوبس ونی سي کنه، بندوبس ونی سو د اخصو. نو صافای صاحب قربان دي شمه، دا لرګي او د اسکارو خو چې دي دا خو د افریقا نم ناراضي. نو دا ولې دومره قیمت دي یاره؟ زم په لونګینه په دین په یګم چې دا خو د وطن لرګي دي چې ولې دونه ګران دي او د کوم ځای ناراضي؟ کله خارج نم راشي دومره ګران نه، دومره ګران نه، خپل وطن لرګي دي چې داخل کې ډیر ګران. نو چې ما دا ویلی صافای صاحب چې زمونږ په دې تنخوا باندې، یعنی مونږ په ماش باندې با یو من لرګي وشي. یاره لونګین صاحب قدر ته وایم، ستا په درې او دوه تنخوا به هم یو من ونه شي. پلاتونه وادي ورېده، وامې ورېدل، یعنی د ما او تا په ماش باندې ګوره، یو من لرګي، یو من لرګي نه کیږي په تلا باندې، دوه تنخوا دې نه کیږي. یعنی که پیسې په یو تل کې کیدو بیا هم لرګي درانه، هو لرګي به درانه، پیسې بس پکې. نو وروره تم لګ را دي خوښه ده، راته ووایه چې دغه لرګي دې تا دي. هو دای زنده باد خسته نوم دی وسلمیر شنوار. شنوار صاحب دا راته ووایه چې داسې عجیبه غوندې معلومیږي خبره. ښه، دا ښار چې دی او د لرګیو او د سکارو ډک دی او خریدار یې نشته، دا ولې؟ ولا مجبوریت دی که نه، ټول خلک مجبور دي، ژوندونونه نشته، روزګار نشته. لرګي به په څیشي باندې لرګي به په تشي واخلي. نو دا خو چې دی د دونه قیمت دي، نو دا خلک چې راځي بیه کوي ډېر که لرګي ډېر اخلي؟ بیا کوي ډېر، اخر والا ډېر کم، یعنی دی اخستو والا نه دی، کم دی، یعنی اخسته یې نشي چې قیمت یې واوري، اخسته یې نشي. خو دا راته ووایه صافای صاحب چې تا په خپله دې را روان ژمي ته کوم د لرګو بندوبست نیولی دی، د نرخه یې راځي نه یې راځي؟ داسې مخامخ یاره لونګین صاحب که درته ووایم، د نرخه خو هېڅ راځي نه یم، نو ژمی دی، مجبور یو چې راشو بس یو بندوبست، یو بندوبست وافلاتونه واخو دې ورېده. اوس دا وایم که نه چې د ډبرې خو هسې ارزانه دي، زنده سکاره به هم قیمته وي که نه؟ دی وایي چې د سکاره به یې مرزانه وي که نه، ډبرې خو هسې مرزانه دي. ډبرو خو دا وطن د ډبرو ډک ده، وطن د ډبرو ډک ده. خو نو دا نور دا توري مهمه دي، نور توري مهمه دي، دا نور دی وی چې ډبر یې نه تیږي خو ارزه کوي. دا مطلب چې دی دا توري خیر پسې دی کنه، چې دا سیر چې دی دا غدي دا نو صافای صاحب قربان دي شمه، ما خو چې دا قیمتونه واوري در کنه سر را باندې راتاو شو. نو دا راته و چې دا غریب خلک به دا ډبر وسکار او دا لرګي به څنګه یاره؟ هغوی دې الله مل شي. ډېره مشکله ده که د غریب وسه وشي، یعنې د خلک د پلاستیکونه ټولوي خو د لرګو د اخیستو توان نه لري، توان نه لري. اوس دا راته ووایه چې تا په دې زړه باندې څه تېرېږي، را تېرېږي چې دا لرګي دې بیه کړه؟ باور که ډېر خواشینه شوم، د ده قیمتونه مې کله د دې ورور نه پوښتنه وکړه، د پروس کال په نسبت 2000 افغانۍ 3000 افغانۍ تفاوت راغله، یعنی جک شي وي ډېر کم شي وي نه، جک شي وي، جک شي وي نور ریټ جک شو ده. مطلب دا ده چې دلته چې یو ځل شي جک شو بیرته چیږي نه، اوس ډالر هم ارزانه شي وي دي، دا په ډالر هم ناراضي زمونږ. زه خدا وایم چې کې دی شي د افریقان پیریان ما غان را وړي ډالر کې. یاره امکان دی ولې؟ امکان لري زه کو دونه کې مته بند بس دی ولې دا چې مته شي وي دا موږ ته څه بند بس نه پیریان پیریان ایش پچ کې بس بس یاره افلاتونه زه وایم کنه بس ما او تا هم چیرته خپل خپل د بخاری پسې سوځو. ښه او نو مجبورې نو ځکه چې لرګي خو قیمته، لرګي خو د انسان په بایدي. او نو شینوارې صاحب پسې که دما غوندې یو بیچاره درته راشي او پیسې ورسره نه وي او درته وایي چې یو څو منه لرګي راکړه، نو بیا نو چې وس کې مې انشاءالله ورته ورکوو. بیا ورته ورکې خیر دې زه وایم، لکه خیر زکات پکې وباسه، ځکه چې دې اخیستو خو نه یو کنه. یاره زه هم شینوارې صاحب تا نه هم ډېره ډېره مننه. ښه
چاپای چپ دیتا نم ډیر مننه قربانم شمه جوه ما چې دیتا دی معلوماتو نړیره مننه نو افلاتونه څنګه دی خوخه د چ ورچو ورزت ورتو کړه چا باندې ور په بل بل مو بل چا باندې راځه چ ورجو نه دا فائدہ خو شنو او په خډیر ځای دی باندې لګو می مازګ ګډ ور مر ورغله ما چې لکسم دی خو دی ما سره دی راځه چ ورجو راځه افلاتونا راځه زو ما پام کا وسړی ګور یاره یو خطه پارجی کی بس لکه دی ماشوم پشان دی بس یا خدای پاکه وا افلاتونا زو سمځه ها خاصی د دندل کی کرے راځه السلام علیکم ماجی صاحب سلامونه سلامونه ورور السلام علیکم قربان دي شمع زندہ باد دي او دلته و درې افلاتونا مینس کې و درې غزه بدی اجی صاحب سره و درې اجی صاحب خپانه شي ها ادي تا وخت مونږ زو مطلب داد لکه لرګو د پاره راغلی کنه خدای ټول نه ما خو دې د خسته نومره ته وای نوم یې حاجی خرج ګل احمد زید پکتیا احمد زید صاحب دا راته وای چې لرګي اخلي کنه اسی ګوري زه خو دلته زغ لرګو ولا سره کینم پکتیا نه راغلی هم دلته میلمه یم ها یعنی لرګي نه اخلي لرګي نه اخلم او لرګي دی اخسی او کنه نه نه می داخیش نه دی دی اخسی پس دا راته وای احمد زید صاحب خا چې دا لرګي چې کوم دی د غسکار چې کوم دی کنه دا خوم چې دی ورور زوی ما چې دی سودان نه راځي کنه نو بیا ولی دومره قیمت دی زه خو دا ما مخ کې میلی وسم وایم امارات دا وایم زنده‌باد محترم وزیر صاحب دلاور یغه میلی چې موږ دومره زغال لرو چې سل کال دې مو کفایده بالکل خو زه وایم اته سو کال دې کفایي شي دا 200 کټ کې دا دولت خو څه ورکې خو څه ورکې زنده‌باد ځکه چې موږ ولس بیچاره ده بیچاره اکرایر تر اخلي نور پیسې ما اخلي پیسې ما دولت سره دا کې ګړه وکې نور الحمدلله دې امارات پراته ار شي ارزان ار شي ارزان لرګي دوا او د دوا په فکتیا کې ما مخکې شکایت کړی وسم کوم چې په کلدارو راځي او دې په نیمه افغانو یې خرڅي ما چې اما زه چې بوس مونږ ته بل خبره ده کنه بل خبره مې دار یاد شول ما دا ویلي چې د لرګي چې دومره قیمت دي کنه نو مونږ ته یو فکر راغی چې دغه بده افلاتون په ماش باندې یو من لرګي وشي کو بنی یاره نکیږي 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 افلاتون سړی ډیر ماشیم نکیږي نکیږي خو مونږ ته د زغال په نیمه به په نیمه نه خوشی دی راځي دومره حق لرو چې د زغال وو استعمال کو عجيبه دګه کنه اجي بابا دلته چو ګورو کنه نو زه وای ما چې دا خار چې دی د کابل خار بدل دا ټول دغه د لرګو د سکارونه ډاکټر یاري خو بیا هم نه پويګم چې ولی دوبره کې مته دي نو دی خدا والک چې دی نشته خریدار نو دی خدا دا وای چې دا لرګي بنسیو مخ ته یو میاس وخ راګ په غرو کې لرګي کم سوی دي امارات هم د شوا اشتاس زنګلونه وساتي وساتي خدا به خیش مکته دغه کوله راکی زغال سالنګ سوور ته وای دا مکته راکی مونږ نه صرف کرایا اخلي کرایا واخلی افلاتون غو خو دی او کنه خو دی مو ودا خبره ده کنه دغه دبر چی دی دا تیګه دا خو اسه ارزانه دی کنه یم دغه سکره چی دی دا به مرزانه وی کنه دی وی چی دا تیګه خو ارزانه دی مسله دبر خی نو دغه سکره به مرزانه یو کنه کوم سکره دی لرګو اسکر اخو ستن ډیر ځکه په خو لرګی ډیر ولته سکره یې سل ته به کوډی او هغه دا و چې کوله ورته وی کنه څنګه زغال ما دا خو کوله د سکره بیل د سکره لرګو نه وی بالکل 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 دا قیمت دی کارزانه دی نه پیګه ما څو 2000 کې ډیر لږه چاندا او بیا څو راځي په یغه کې تاغه د تخبیت سکه تخبیت یعنی مونږ خو چې واوري دل کنه دغه قیمتونه مو واوري او ما باندې خو افلاتون خپل داسې د اثر لک چکر وک کنه ما زنه پیګه ما چې د غریب خلک به دغه سکارو دغه چې د کوم سکاري دی او د لرګي دی دا به څنګه اخلي خدا خو مجبور دی گزاره بکی څه به وکی او خو چې څوک چې شي نه لري بیا به څه کوي نو الا دې ثواب وکي د موږ سره دی او نو دا راته یو مزه چې چې تام دی روان جمی ته کوم بندوبست نه لري لرګي دی اخستی نه یاره پکتیا نه راغله راځي دې نرخونه نه نه راځي یاره خو به دې راځي سستا شکر دا اوري خو خدای به ورته پیدا کی دم یله د امارات نه چې دغه کنټرول ونی کنټرول ونی او اجه دوا کنټرول ونی سي اوس ګوره ډالر دې ټیټ راغلی او نرخ نه چې چې او که نرخ دا ډالر جکسي په یغه سات نرخ جکسي زنده باد یزم احمد زیب دې تانه ډیره مننه ښه ما
Mă, افلاتونه راځه دلته چې دی ماشین خواته السلام علیکم ورور سلامونه قربان راځه دی خو السلام علیکم اج سیب سلام علیکم زنده باد افلاتونه چیرته کومه چیرته واړه کسړیا چیرته لاړی دی په راځه چړیا ستړي ماشه دی مونږ کړی اج سیب السلام علیکم اج سیب لګمخ کیشا دی خو باد دی قربان دی شمه اج سیب دراته وای چې دی ماشین ته څنګه ولاړو خبره دی ور سره کولې تا ماشین نو چالانداو د خبره ما دلرګی نه لرګی دی یعنی په دې ماشین باندې وړول د ټولو نه مخکې خو دې دا خسته نوم راته ووایه عرب ګل جی دا راته ووایه چې دا لرګي چې کوم دی او دا سکاره دا خو د چین نه نه راځي ولې دومره قیمت دی دا مولا مصرف راځي لارې او هغه صاحب مهربانه با ارغرونه راکی وزی بیا هلته راکی وزی بیا نو بیا په کچرو راځي کچرو مای چې راکوشي بیا صاحب مهربانه په ډاک پیک اپ وکړه وړي پیک اپ نه بیا صاحب لاندې مارکو ته راکی باسي هلته ذخیره شي بیا دلته لارې راوړي بیا دلته دغه یو ځای مو اوس په 10000 روپۍ ته نیولای دی په افغانۍ په 10000 ما دا بل مزدور نیولای دی ماشین ته راکیا 10000 ما بل نیولای دی په 15000 ما استاد ته نیولای دی واه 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 دا خو بیخي وګداس په پیسې خبره داش ولا نو بلرګي او مثلا خوروار ورتوي کټن ورتوي خوروار به پچی خوروار دا منګه په تزر ادرس وا تزر څلور سو داسه ورکو بیا دا چړې خرڅو بلوت بلوت ارچا خرڅو په شپګ نیم زره شپګ زره وسو شپګ زره تاسو داسه خرڅو اجي شپدار ته وای چې زما په ماش باندې بدایو من لرګي وشو کنه تا ماش باندې خو شي خود شي په ما یره زه چې وای ما دي نه کیږي کنه او کنه بس مو خو ماشونه م دونه نه دي چې چونه د لرګي په واخو خو زه هم د لرګي په قیمتي زمو ماشونه کم نو خو تاسو ماشونه کم دي د لرګي مونږ لا قیمت راځي کنه خو دا سي عجيبه غونت خبره ده ګوره دا ټول خار چې د سکرو دي ډبرونه او د لرګي نه چډک دي او خریدار نشته دا ولي خریدار څه خبرې کم ده بس صاحب لرګي ډیر ده ها خریدار نشته او خریدار کم ده خو قیمته ده دې شی وجه نه ده خلک ډیر اخلي کنه خلک ډیر بایي نه بایکان یو نور څه اخلي او څه بایکي اوس مم یو مزدا بار کړه دغه ها اوس یو مزدا دی بار مزدا ما بار کړه وا خو دې ورې دا پلاټ خو لونګه سی و خبره کوم ده ډبر خو سر ارزانه دي کنه چې دا غسکاره به هم ارزانه وي که نه وي پلاټون خبره خو دې واورې ده وی ویلې ډبر خو ارزانه شي د سکاره به ارزانه یو کنه کاری بیا نورم څه قیمته یې هغه وزن کمای یعنی نورم قیمته کی نورم قیمته کوي کوم خو چې واور د لایجی سب د قیمتونم چې واور د ډیر پورته دي او ما خو دې څه چې په خپل په دسترګو باندې شپارک کې نه اصل نو کدار ته و چې د غریب خلک به دغه لرګي او د سکرو د ډبري بچر کم واخ نو غریب سړی خو په دې اړه چې غټي دا خو نه شي اخیسته یا واه واه یعنی هغه نه پاتې ده او ته ماسیسه ورکی دا سي نه شي اخیسته نه شي اخیسته ماسیسه ورکی په زوی ما چې هغه چې نه شي اخیسته غریب دی نو په څه بکی خو خپل خپې په دې بخاري په سیسو زینو کچنګ د پلاتونه بي خسته یې د کنه او رب خې به پورته نسی درګ ورته راچي او دا راته چې تا په خپل هم دې جمی ته کوم بندوبس نیولې د لرګونه د نیولې ته په خپل هم دې نرخ ناراضي کا ناراضي منګ وس بیال ته بیا کړه لیارم باندې شو نورې مو چتراته ویل دې کې مت مې نه راتل وګی دا وس کوم من خرڅو دا تیار مال به دې کې مت مې خرڅ کړ نور دینه ګران راته پری وځي ګران پری وځي نور نه شو راوړای او بس دا تیار مال خرڅو نور ګران پری وځي او دې ګره کې مته له وځ خپل کورته به دې منی اخیستی نه کورته مم نه اخیسته ګران دا کنه بس افلاتون واخو دې وریدل او ما او تا به زه مې ګاز په ډبې باندې کینو کچا نو بس مجبور یې نه ګاز په ډبې کې نه قیمته ده نو ګاز جبې باندې چې کله نه ته خپل نو کو سړې سوځي ګورا چې واسه نه ورته سره مجبور ما کار وکړي سوځي ګو سړې زه سوځي ګو په ځل بوس وسو نو یا راځه ما جی شپ دي تا نه ډېر ډېر مننه ښه چې دا معلومات راکې او تندینه مچو کې واخلم
مخ د خالیم ډیر دی خای او خوګ دی ښا زه به مزین د باجی او غاړم راکخه یتان ډیر مننه افلاتونه نو بس کدی خو خای زه کوم ډیر نور د سټړې شوه والا والا د پونس او د قیمتونو چې دی را باندې سر دا او را وګرځ او کنه نشې بولته زه به مرزه چې ور شو ځانو نه مو بس هر کو کنه نه بګو نه نه والا والا راکای والا ځان خو دې به توان ماځغه می کار نه مخزه د قیمتي د باندې خرزه چې ور شو راځه چې ور یو بده سی اخو دی خو او خو به ګرځي بخي می خوګه اځه و ما افلاتونه بس کدی خو خې نور زما او تا وخت چم دی غډ ور دی نه پورا دی پورا را دی غډ ور دی پورا دی بس کدی خو خې زم خدای په امانی وو خدای په امانی بوتو کنه اځه و ما دوستانو او زما مینوالو نارښت دی چان خبرونه چان خبرونه مینوال او بیا چې په چان خبرونه کې زله ونګې او افلاتون او افلاتون چې یو ځای کیګو بل موضوع درته چان کو ترغې مو په پاک الله سپارم د خدای په امان راځي چې ور زو راځه را دی خو راځه راځه لا لدلمو مننه